السلام علیکم آنلاین پیسې ګټل غواړي په آسان باندې پیسې ګټل غواړي ایس ګران کار نه دی خو ګوره دا یو پروجیکټ دی دا خمزیدار انسټال کا او په دې ځای باندې نه دی صرف ټکه ټکه کوه که په ګوتې ټکه او په سوکی ټکه او سټک ودا راځي ستا خو خدا ټکه ټکه کوه ټکه ټکه کوه کاینز بخیږي دسې په کې ځینې سیستم نورم شته کاینز بخیږي کاینز به سره جمع کیږي او پیسې ګټه ایزی څونه آسانه طریقه ده ګوره نه پکې محنت شته محنت پر کوا مس سکلز د کوا سکل لم سا ٹائم مور کوا چ پزان مانی س دمرا ٹائم واڑے س سکلز د کی چ خپل ویلیو سی واکه نا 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 آسان کار دے اسنگ چ پوردو کی وچ چپ پر پال کر دینا اک چپ پر پال کر دینا دے کی نہ سم لو تو ٹکو پیسے بجم کی گئے لکا معشوم تے کی نو یا ک پیشو دی ساتلی اغه بیل ل پپنجو ٹک ٹک بکی یا ک توتی ساتلی ور تے پلی واچ اوخلی تو ل کون تے کر بڑ واچ او پلی رجی جا بٹکی کی پیسے بس تا جمع کی گئی گران کار خون دے ایزی کار دے دا یو پروجیکټ دی چې ډیر زیات وایرل شو ډیرو خلکو استعمال د دې شروع کړل چې د پترو باندې با مونږ پیسې ګټو د نوم دی هیمستر کمبیټ اوس دا هیمستر کمبیټ څه شی دی ګوره د یو نیم ټایم کې نه دی ما ته بجلی ګرمه ولا نه صاحب راځي خو بس بیا بس ویم الله تعالی دې سره د خاور وبخې دي خو زما خبرې ته غوږ کړي او په انګلیش کې دی یو متل هغه متل وای وین سمثینګ از فری فار یو یو آر د پروډکټ چې کله یو سیس تا د پاره فری کنه نو یاد ساته ته کسٹمر نه خطه پخپل پروډکټ ته ته بزن کسٹمر خاري گاک ته گاک نه تا غ پروډکټ دې ستا استعمال کوي دغه سیز ګور په پښتو کې هغه یو متل دی او د پښتنو مشرانو متل کله بس د کانی کر خلا چې پیشو د خوده د پاره مګن نه نیسی اوس دې کې ډیر جوور مطلب دنه پرو دې اک خبر دلته د انګلیش په پروورب کې دی چې کله یو سیز تاله یو کس فری در کوي ولې دل فری در کوي یار ته پوهې شه چې ته کسٹمر نه ته داغه د پاره پروډکټ زه تاله مثال درکم چې ته پې ښه پوهې شي.